السلام علیکم د ظلم انتها وشول د جدا افسوسناکه دلناکه واقعیا مخې ته شوه دوستانو مونږ کمی زمانه ته پاتې شو یو ظالم پلا را پاسې دو او خپل ناوی ډوډۍ په خپل لاس باندې ډېر زیاته په بېدلدۍ سره کتره کړه ناوی ډوډۍ د واده درې مور به چې کله پلا کړه روټۍ لپاره راغله نو پلا خپل ناوی ډول د غیرت په نوم باندې ډېر زیاته په بېدلدۍ سره کتره کړه پلال داسې خلکت وویلو کو بیا پلار وتښتېدو پلار ته اوسه پورې پولیسو نه دي نیولې خو دوستانو دغه مور یې څه وایي چې زما لول زما خاون ولې کده کړه ټول معلومات در سره په دې ویډیو کې شریکوم دغه رنګې نور معلوماتي ویډیوګانې لپاره زمونږ شاهین کلک چینل سبسکرایب کړه د نشان اسکا مخه وخه چې زمونږ اخر یواني معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ سره ملاويږي ډیر زیات ظلم شوی ډیر زیات افسوسناکه دردناکه واقعیا مخې ته شوې ده دوستانو نو خار کې ظالم پلار خپل ناوی ډول ډیر زیات په بېدلدۍ سره قتل کړه او بیا هغه ظالم پلار وتښتېدو ولې کده کړه په څه وجه باندې کده کړه د دې تر اوسه پولیس معلومات نه دي راوړي خو دوستانو دغه ناوی مور وایي چې زما لور تر اوسه پورې څه غلط کار نه و کړی نه څه غلطه ګرځېدلې وه زما د لور واده وشو د واده نه بعد زما خاوند سره چا ملاقات وکړو په هغه ملاقات کې زما خاوند ته پته نشته چې څه خبرې وشولې زما خاوند له په هغه خبرو ډېر زیاته غوسه ورغله چې کله زما لور مونږ کره رادنه شوه د ګېټ د پاسه یې درې سرور د زویشته او هغه ظالم پلار وتښتېدو دوستانو پولیسو ته به کار دي چې دغه ظالم بدبخته پلار ګریب تاکي دغه ظالم بدبخته پلار له پوښتنه وکړي چې تا داسې کار ولې وکړو چې خپله ناوی ډول ډېر زیاته په بېدلدۍ سره قتل کوله دوستانو مونږ ټول د دې واقع انتظار کوو چې کله پلار گرفتار شي په اینده ویډیو کې به تاسو سره پلار خبرې شریکوو دغه رنګې نور معلوماتي ویډیوګانې لپاره زموږ شاهین کلک چینل سبسکرایب کړئ نشان اسکا مخه وخه چې زموږ هر یوه معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ سره ملاوي کی وسلام.